ګرانو کتونکو مونږ دلته جامع عثمانیه په عجایبګر کې ولاړ یو او د دې ویزټ مو کو جامع عثمانیه درې ورځې ایگزیبیشن نمایش د هغې انعقاد کړی دی په کوم کې چې د دې جامعې د دې غټ یونیورسټۍ د دې کوم طالب علمان دي نو هغې د هغې تخلیقي صلاحیتونه هغه اجاګر کړي دي د جامعې او بار ته قوم ته یې ښولي دي د هغې یو شاهکار دا عجایبګر هم دی دې عجایبګر کې د تیر شوي وخت د استعمال هر یو څیز تقریبا موجود دی او د هغې نمایندګي موجوده ده د ذرایع ابلاغ د څیزونو نه د استعمال چې څومره څیزونه دي د هغې به مونږ تاسو له ویزټ درکوو لوښي کپړې او د زمیندارۍ د رهن سهن چې څومره اشیا دي نو هغه اساسي د قوم هغه دی محفوظ کړي دي او دې دپاره یو ډېر زبردست چې کوم عجایبګر دی هغه یې جوړ کړی دی زه دلته چې راغم نو مونږ عمومي طور ګورو دلته زمونږ په معاشره کې د دې څیزونو فقدان هم دی زمونږ د ننني کول ته نوجوان ته دا پته نشته چې زمونږ مشرانو به کم ژوند تېرولو نو هغه به څنګه او بیا که چا سره داسې څیزونه شته نو هغې نه لا کباړ جوړ شوی دی خوري شوي دي او ختم شوي دي نو ذهن کې مې دا یو خبره راغله چې دلته کې څومره نږدې داسې که چا سره اساسي وي او خرابېږي ترې نو پکار دا دی چې د جامع عثمانیه منیجمنټ سره خبره وکړي او هغه د دې کې محفوظ کړي مونږ داسې عجایبګر په سرکاري ادارو کې صحیح نه کو د هغې هم فقدان دی نو د جامع عثمانیه چې کوم منتظمین دي او طالب علمان دي زه ورته خراج تحسین پیش کوم تاسو ته مخکې ویډیو کې د دې پوره یو جلک ښکاري چې هغه د دې قوم چې کوم د ژوند تېرولو هغه طریقه وه او په ژوند کې د ضرورت زندگی چې کوم سامانو ټول دې کې ایښی دی د هغې کې لوښي هم شته هغې کې کپړې هم شته هغې کې د ټیکنالوجي چې کوم هغه ټایم استعمالېده د لاس ټیکنالوجي د هغې چونکې عمومي طور باندې څومره ټیکنالوجي منو هغه لاس وه د جنګ سازو سامان او د ژوند تېرولو هر یو شی داسې څه شی نه دی پاتې چې هغه پکې نشته نو یو زبردست انتظام جامع عثمانیه کړی دی او زه ورته خراج تحسین پیش کوم ګرکو دا زړې زمانې لوښي دي دا پکې چکی ده میچن به چې ورته وایي بوقا بیا دلته ټیکري دا لوښي دي دا پراته دي او دلته کې د تختې لوښي دي ورکې دا اوس چې کوم تېر شوی وخت دی دا بیټریانې به وي او ټوپۍ کولې د میزري سامان استري پیکو پڼې کیمرا جامع عثمانیه چراټ روډ چې کوم کیمپس دی گلشن عمر نو هغې ډېر زبردست طریقې سره د نوجوان قوم د هغې تخلیقي چې کوم صلاحیتونه دي هغه د معاشرې دپاره بروی کار راوړي دي دا که وګورئ نو دا د سټوپ او دا هم لوښي دي اوس تېر شوي زمانه کې دا به کورونو کې پراته وو که نه دي دا د لاس جوړ شوي چې کوم اشیا دي معاشره کې دي دا څیزونه عمومي طور باندې کورونه نه روک شو چا سره که پراته هم دي نو هغه هغه په کباړونو کې خرڅوي لا ضایع کېږي نو زمونږ کوم ثقافت چې دی زمونږ کوم رهن سهن ده د پښتونخوا او خاص کر د دې علاقو چې هغه د هغوی د ژوندونو عکاسي کوي نو عام طور باندې مونږ لیدلي چې هغه کورونو نه مروک شو مونږ داسې هم ګورو چې ډېر زیات تعداد کې خلکو سره داسې سامان وي او ضایع کوي نو زما ذهن ته دا خبره هم راغله چې که داسې سامان چا سره وي نو هغه د
جامعه عثمانیه د دې عجایبګر حصه جوړولو دپاره پکار دا دی چې دا هدیه کړي دلته یې راوړي او محفوظ یې کړي راتلونکي وخت دپاره او دلته یې بطور تحفه ورکړي خپل نوم هم پې لیکلی شي چې دا چا راوړي دي او چا ایښي دي نو دې سره به د هغې حفاظت وکړی شي دا د جامعې چې کوم طالب علمان دي د هغې تخلیق دی جي دا د جنگ سامان دی دې کې تورم دي ټوپک هم دي هتکړۍ دي دا پکې زمیندارۍ سامان دی د سرمنې د پړي دي تیرونه نیزې تله لاټینونه ټکنالوژي زړه چې کومه ټکنالوژي اوس تېره شوې ده دا ستاسو مخې ته پرته ده لایټونه پکې لوښي او دا ذرایع ابلاغ چې کوم ساز سامان به هغه دی دلته چې ډېر لوی نسخې دي چې کوم په لاسونو لیکلی شوي دي زیاتتر د علماء کرامو چې کوم دیني خدمات هغه یې ترسره کړي دي او غټې غټ کتابونه د قرآن مجید نسخې او دیني کتابونه کوم چې په لاس لیکلی شوي دي نو هغه دلته موجود دي او دا د دې عجایبګر حصه دي د زمیندارۍ سامان دی